Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. نن چې کوم ټاپک دی د فارماسیوټیک 3 کمیونټي اینڈ هاسپټل فارمیسي پای کې مونږ وایو ارګنایزیشن سټرکچر اف هاسپټل. که کوېسچن د دې نه راځي نو کوېسچن به وي رایټ نوٹ آن دی ارګنایزیشن سټرکچر اف هاسپټل. د هاسپټل سټرکچر به څنګه وي؟ نو د هاسپټل سټرکچر چې کوم دی هغه به ډیپینډ وي په څه باندې؟ په د هاسپټل په افیشنسي باندې. افیشنسي مین چې پای کې څومره ډپارټمنټ دي، د هاسپټل څومره ډپارټمنټ دي یا پای کې سپیشلیټي څومره دي، یا کم هاسپټل چې زموږ سره کمپلیکس او یا سیمپل وي. لکه کمپلیکسیټي اف ارګنایزیشن سټرکچر چې کوم دی هغه به د هاسپټل په سایز باندې، که هغه لارج هاسپټل دی که هغه سمال هاسپټل دی، څو بیډز دي په هغې کې، نو د هغې په بیس باندې د هغې ارګنایزیشن شوی وي. د دې نه علاوه د هاسپټل چې کوم چې ګورنمنټ هاسپټل وي، ملیټري اینډ پرایویټ هاسپټل، د هغې جدا منیجمنټ وي. او لکه ګورنمنټ هاسپټل د هغې دپاره میډیکل سپرنټنډنټ په ارګنایزیشن کې وي چې هغه منسټري اف هیلث پرووایډ کوي. او ملیټري هاسپټل چې کوم دی هغه زموږ سره په کمانډینګ آفیسر باندې د هغې منیجمنټ کیږي. او دغه شانتي زموږ سره پرایویټ هاسپټل چې کوم دی هغه زموږ سره په ګورنینګ باډي باندې ارګنایز کیږي. دغه شانتي د هر یو هاسپټل چې کوم دی د هغې ریسپانسیبل فار منیجینګ آل هاسپټل اکټیویټیز. نو منیجمنټ چې کوم دی هغه د دې لپاره ریسپانسیبل وي. اوس د هاسپټل چې کوم دی جرنل ارګنایزیشن سټرکچر اف هاسپټل چې دی په هغې کې څو خبرې دي: ایډمنسټریشن سرویسز، انفارمیشنل سرویسز، تھراپیوټیک سرویسز، امبولیټري سرویسز، ډایګنوسټیک سرویسز او سپورټیو سرویسز. د ایڈمنسټریشن سرویسز مطلب څه دی؟ ایڈمنسټریشن مطلب انتظامی امور چې څومره دي هغه به ایڈمنسټریشن کوي. انفارمیشنل سرویسز مین د ډیزیز په باره کې، اپیډیمیک، انډیمیک، انډور پیشنټ، آؤٹ ډور پیشنټ، پیشنټ نیډ، ډرگ انټریکشن، ډرگ ټاکسیسټي، ډسپینسنګ، دا ټول انفارمیشنل سرویسز کې راځي. تھراپیوټیک سرویسز ټریټمنټ، که هغه ان پیشنټ وي که آؤٹ پیشنټ وي، دا ټول په څه کې راځي؟ دا په تھراپیوټیک سرویسز کې راځي. تھراپیوټیک کې به بیا موږ څه کوو؟ په تھراپیوټیک کمیټي وي، تھراپیوټیک کمیټي چې هغه به د پیشنټ فالو اپ، د پیشنټ انټیک او د پیشنټ سایډ افیکټ، ایډورس افیکټ، هغه ټول به هغه ریویو کوي. امبولیټري سرویسز به هم په هاسپټل کې وي. امبولیټري مین امبولینس سرویسز، که یو آوټریچ ایریا ته به هم رسیدل کیږي، او که یو پیشنټ راوړل غواړي د یو ځای نه، نو هغې ته به هم امبولیټري سرویسز پرووایډ کیدی شي. ډایګنوسټیک سرویسز مین چې په هاسپټل کې به زموږ سره ډایګنوزس کیږي. ډایګنوزس د ډیفرنٹ ډیزیز به موږ څنګه معلومو؟ نو هغه زموږ سره فار ایگزامپل که موږ واخلو ریډیالوجي ډپارټمنټ واخلو، په هغې کې سټي سکین شو، ایم آر آی شو، الټراساؤنډ، دغه شانتي ایکس ریز، دا ټول په ډایګنوسټیک ټولز کې راځي. یا لیب واخلو. سپورټیو سرویسز مین، سپورټیو سرویسز مطلب دا دی چې د ډایګنوسټیک او تھراپیوټیک نه علاوه نور څونه سپورټیو ټریټمنټ یا ریهیبلیټیشن دپاره څومره زموږ سره سرویسز وي هغه بروی کار راوستل، اټس مین سپورټیو سرویسز. اوس دې نه علاوه زموږ سره کلینیکل ډپارټمنټس په هاسپټل کې څومره وي. کلینیکل ډپارټمنټ چې دي هغه کلینیکل سرویسز یا کلینیکل ډپارټمنټس هغه په څه باندې ډیپینډ وي؟ هغه سپیشلایزیشن اف میډیکل سټاف چې زموږ سره په هاسپټل کې میډیکل سټاف سپیشلیټي څومره ده. جرنلی که تاسو وګورئ نو کلینیکل ډپارټمنټس چې دي هغه په دوو کې تقسیم شوي دي، یو میډیسن دی او یو سرجري دی. دا په وړوکي هسپتال کې، په سمال هاسپټل کې. اوس که تاسو وګورئ نو په لارج هاسپټل کې بیا د دې فردر نور هم ډېر زیات برانچز وي. خو که په لارج هاسپټل کې د کلینیکل ډپارټمنټس چې کوم دي هغه موږ وګورو نو هغه زموږ سره بیا په ډیرو کې ډیوایډ شوي دي، سب ډیویژن کړی دی. په سمال هاسپټل کې یا په سمال سکیل باندې چې کله مونږ پروویژن اف هیلث فیسیلیټیز ورکو نو هغه په هاسپټل کې به زموږ سره یو میډیسن ډپارټمنټ وي او بل به سرجري وي. دا میډیسن چې دا به اوورال هر یو کیس ډیل کوي اپ ټو سم ایکسټنټ، چې په هغې باندې فردر که ټرشري کیر ته تلل راځي نو هغه بیا سپیشلیټي هاسپټل ته تلل غواړي. او دغه شانتي سرجري کوم چې ماینر سرجري وي هغه به په ډپارټمنټ او سرجري کې کېږي. خو که اوس مونږ یو لارج هاسپټل واخلو په هغې کې بیا د میډیسن او د سرجري فردر بیا سب ډیویژن وي. لکه فار ایگزامپل که مونږ وګورو د میډیسن ډپارټمنټ فردر
دا بیا ډیوایډ شوی دی په کارډیالوجي ډپارټمنټ کې چې کوم the heart issue related disease diagnosing the treatment, dermatology skin, geriatric adults, pediatric peds, neurology, central nervous system, peripheral nervous system, nephrology related to kidney and nephron, pulmonology related to lungs, gastroenterology mean GIT, gastrointestinal tract related disease, endocrinology mean endocrine system, rheumatology mean bone and joints, psychiatry mean that psychology which mean the mind and behavior کوم چې ډیزیز وي هغه په دې کې ډسکس کېږي. دغه شان دي که موږ وګورو ډپارټمنټ اف سرجري، نو په ډپارټمنټ اف سرجري کې سب ډیویژن پر دا دي جنرال سرجري، ارتوپیډیک سرجري، obstetric سرجري اینڈ گاینیکالوجي، ډینټل اینڈ اورل سرجري، پلاسټیک سرجري، thoracic surgery and urology. اوس موږ سره دي چې briefly the most important and common clinical department of hospital. نو clinical department په hospital کې د فرست نمبر دی casualty emergency department چې موږ وایو، کوم ته چې موږ trauma center هم ویلی شو. دا به 24/7 hour دا به سټارټ وي. په دې کې به ambulatory services به هم وي که پیشنټ دا موږ شفټ کوو یا پیشنټ به بای ایمبولینس دی ټراما سینټر کیجوالټي آر ایمرجنسي ته به دا راوړي. اوس پیشنټ ته به ایم بي جي اے ټریټمنټ ورکول غواړي. ایم بي جي اے مین چې پیشنټ کله ایمرجنسي ډپارټمنټ ته راشي نو هغه ته به فرست ایډ پرووایډ کیږي چې فرست ایډ کې به دته د ټولو نه اول چې کوم د میجر انجری ده یا میجر ټراما ده یا میجر بلیډینګ ده نو ټوټل به هغه فرست به هغه کور کیږي. د دې نه علاوه زموږ سره په هاسپټل کې زموږ سره سرجیکل ډپارټمنټ دی چې په سرجیکل ډپارټمنټ کې به زیاتره سرجري کیږي، که هغه ماینر سرجري وي او یا کمپلیکس سرجري وي، میجر سرجري. نو پای کې به زموږ سره ریموول یا ریپلیسمنٹ یا د ارګن ټیشو ریموول یا مطلب په سیلولر لیول باندې، نو دا په سرجیکل ډپارټمنټ اف سرجري هغې ته ویل کېږي. داسې ګیسټرو انټرالوجي ډپارټمنټ، نو په دې کې به زیاتر زموږ سره د میډیسن ریلیټډ کوم چې ریلیشن ساتي د جی آی ټي سره، ګیسټرو انټسټینل ټریک سره، پای کې انډوسکوپي، دغه شانتي زموږ سره د ډکټ سیستم بایل ډکټ سیستم شو، دغه شانتي نور چې څومره زموږ سره د جی آی ټي ټریک ډیزیز دی هغه به په دې کې ډیل کېږي. ګاینیکالوجي ډپارټمنټ د هاسپټل هغه ډپارټمنټ دی چې هغه زیاتره د فیمیل او یورینري د فیمیل پرابلمز او یورینري ټریک اینډ ریپروډکټیو سیستم، لکه فار ایگزامپل ویجاینا، یوټرس اینډ اووریز، د هغې مطابق چې څومره ډیزیز دی یا د هغې ټریټمنټ یا ډایګنوزس دی نو هغه به زموږ سره پسې کېږي په ګاینیکالوجي ډپارټمنټ کې. دغه شانتي ارتوپیډیک ډپارټمنټ چې کوم دی اټس ویل ریلیټډ بون اینډ جاینټس، د هغې فریکچر یا کریک یا زموږ سره ډسپلیسمنټ شوی وي یا د هغې ریپلیسمنټ وي، دا ټوټل چې زموږ سره ریهیبلیټیشن دا به کېږي په ارتوپیډیک ډپارټمنټ کې. بل ډپارټمنټ د هاسپټل چې کوم دی ای این ټي، ای این ټي مین ایر نوز اینڈ تھروٹ. د ایر نوز اینڈ تھروٹ څونه چې د ډیزیز دي، وایس ډس اډر شول، سلیوري ګلینډ ډیزیز شول، دغه شانتي اینټي الرجي شو، د سیزنل انرجي او داسې نور هم څومره چې د ټیر ډکټ یا د ایر اډنټري کینال، داسې د نوز نیزل سپټم ډیویشن، دا ټوټل به څه کېږي، دا به زموږ سره په ای این ټي ډپارټمنټ کې سالو کېږي. دغه شانتي که موږ وګورو نو بل ډپارټمنټ د هاسپټل چې کوم دی هغه کارډیالوجي ډپارټمنټ دی. د کارډیالوجي ډپارټمنټ مطلب دا دی چې په دې کې به هارټ ریلیټډ د هارټ د ټیشو او یا د هارټ د والز یا د هارټ د مسلز، دا ټوټل پرابلمز چې کوم دي هغه به په څه کې حل کېږي، په کارډیالوجي ډپارټمنټ کې. که هغه مطلب کارډیک سرجري وي، هر څه چې وي هغه په څه کې کېږي، په کارډیالوجي ډپارټمنټ کې کېږي. دغه شانتي ډرماټالوجي ډپارټمنټ چې کوم دی، ډرماټالوجي مین سکن، د سکن ریلیټډ الرجي وي یا سکن برنز وي، سکن ایچنګ وي، هایپر سنسیټیویټي، ټایپ 1 ټایپ 2 ټایپ 3 اینډ سو آن، دا به ټول په ډرماټالوجي ډپارټمنټ کې کېږي. د سکن ریلیټډ څومره ایشو چې دي. نیورولوجي ډپارټمنټ کې به زموږ سره نروس ډس اډرز یا د نروس سیستم چې څومره ډس اډرز دي هغه په دې کې ډسکس کېږي او د دې ډایګنوزس، د دې سالوینګ او د دې پرابلم ټریټمنټ چې کوم دی هغه به په نیورولوجي ډپارټمنټ کې کېږي.
نیورولوژي ډپارټمنټ به خاص کر په دې کې زموږ سنټرل نروس سیستم هم انوالو دی او پیریفرل نروس سیستم هم انوالو دی. دغه شانتې دې نه علاوه زموږ سره یورولوژي ډپارټمنټ دی. نو یورولوژي ډپارټمنټ چې کوم دی هغه سرجن باندې رن کېږي او په دې کې د سره سرجیکل ټیم وي. دی د کډني او د بلیډر بیس چې څومره پرابلم دی هغه په یورولوژي ډپارټمنټ کې حل کېږي. د دې نه علاوه که موږ وګورو سایکوټري ډپارټمنټ چې کوم دی نو هغه به زموږ سره انویسټیګیشن او ټریټمنټ د پیشنټ د منټل ایلنس شول، ډس آرډرز شول، او د دې نه علاوه سایکولوژیکل کونسلینګ شو، انویسټیګیشن شو، ډایګنوزینګ او سایکاټریک ایلنس څومره شو، یا مطلب انټیلیجنٹ کوانټم ټیسټ چې وغیره چې څومره چې کوم دي، یا ډرګ اډکشن د هغې متعلق چې څومره کنسلټیشن دی هغه په سایکاټریک ډپارټمنټ کې کېږي. بل آوټ پیشنټ ډپارټمنټ دا دی، هغې ته او پی ډي ویلی کېږي. آوټ پیشنټ ډپارټمنټ د هاسپیټل هغه ډپارټمنټ دی چې پیشنټ راځي او هغه خپل ریسیپي اخلي او د او پی ډي نه ځي، هغه ته مطلب د انډور د اډمیشن د هغه ته ضرورت نه وي. ماینر ایلنس وي یا پالو اپ ته راغلی وي نو دا آوټ پیشنټ ډپارټمنټ دې ته ویل کېږي. ان پیشنټ ډپارټمنټ هغه وي چې دی پیشنټ ته څه ضرورت وي، دی پیشنټ ته میډیکیشن ضرورت وي، خو ده ته به په هاسپیټل کې د دې ضرورت وي او هاسپیټل کې د ته اډمنسټریشن ضرورت وي، اډمیشن ضرورت وي. نو اډمیشن به د دې کېږي او دا پیشنټ به اډمیټ کېږي 5 days 10 days and so on. It is according to the patient need and the disease condition. اوس مو سره دی چې کمپریهنسیو نوٹ آن سپورټیو سرویسز. د هاسپیټل سپورټیو سرویسز کم دي. د هاسپیټل سپورټیو سرویسز خو ډېر زیات دي، خو د هاسپیټل د سپورټیو سرویسز چې دي دا د څه لپاره دي؟ نو دا د فنکشن چې هاسپیټل په فنکشن کې وي او د هاسپیټل د امپروومنټ لپاره او د پیشنټ د امپروومنټ لپاره چې دا سپورټیو سرویسز پرووایډ کېږي. په هغه کې فرست نمبر زموږ سره دی نرسنګ سرویسز. نرسنګ سرویسز د هغه کس وي چې دا لایسنس اخیستی وي په نرسنګ کې، لکه مطلب ډګري هولډر وي یا ډپلوما هولډر وي، دا په هاسپیټل کې. نو دی به څه کوي؟ د پیشنټ انډور پیشنټ وي او که آوټ ډور پیشنټ وي د هغه هیلپ به کوي، ګایډ کوي به یې، کونسلینګ به کوي، ډرګ متعلق، ډیزیز متعلق، او د هغه چې کوم النس دی، د هغې چې کوم پیزز دي چې فرست ډګري، سیکنډ ډګري، تھرډ ډګري، د هغې په بیس په هغه ته څه ورکوي؟ کونسلینګ به ورکوي. بل سپورټیو سرویسز ډایټک سرویسز دي. نو ډایټک سرویسز دا زموږ سره ډایټیشن او پروفیشنل کوالیفیکیشن چې هغه وي په څه کې د نیوټریشن مطابق هغه ته ډایټکس وایي، ډایټیټکس وایي. اوس په هاسپیټل کې د ډایټیشن څه رول دی، د نیوټریشنسټ څه رول دی؟ نو خلکو ته، پیشنټ ته او د ډیزیز د ډیفرنٹ کنډیشن مطابق ډیفرنٹ هیلث ټپس او د نیوټریشنل ټپس ورکول د چا کار وي؟ دا د ډایټیشن کار وي. بل دا دی چې د ډرګ فوډ انټریکشن د هغې او د ډرګ انټریکشن یا بیفور میل افټر میل دا ټوټل خبرې چې کوم دي دا ټوټل د دی سرویسز کار دی. بل زموږ سره دی پیتالوجي سرویسز. نو پیتالوجي سرویسز دا په هاسپیټل کې دا یو داسې سپورټیو سرویسز دی چې دا زموږ ته په ډایګنوزس کې هیلپ راکوي. په ډایګنوزس کې هیلپ داسې راکوي چې یو مختلف بلډ ټیسټ وي، یورین ټیسټ وي، او داسې زموږ سره هیسټالوجي، پیتالوجي، ډیفرنٹ نمبر آف ټیسټ ډایګنوزس دپاره څه وي هغه په پیتالوجي سرویسز کې کېږي چې هغه موږ ته په ډیزیز ډایګنوزس کې هیلپ کوي او هغه ډیزیز په اسانه باندې بیا حل کېږي. دغه شان دي زموږ سره بل سرویسز په هاسپیټل کې سپورټیو سرویسز د بلډ بینک سرویسز دي. بلډ بینک سرویسز د هغه پیشنټ ته پکار وي کوم چې بلډ هغه ته پکار وي، یا بلډ ډونیشن وي، بلډ کراس میچنګ شو او د بلډ ګروپ معلومول شو. هاسپیټل کې بلډ تلیسیمیا پیشنټ شو یا هیمریجیک پیشنټ دی یا داسې ټراما، هیوي ټراما شوي ده، بلډ پکار وي. نو دا به بلډ بینک په هیوي اماؤنٹ کې باسه موږ ته بلډ پرووایډ کوي. دا د بلډ بینک سرویسز وي. بل ریډیالوجي سرویسز. په ریډیالوجي سرویسز کې څنګه چې موږ مخکې وویل په هغې کې زموږ سره ایکس ریز دی، سټي سکین دی، ایم آر آی ده، دا ټوټل زموږ سره راځي، دا په ریډیالوجي کې راځي. نو په ریډیالوجي کې دا زموږ هم د یو ټولز دي، د ډایګنوزک ټولز دي چې په دې کې موږ ته مختلف باډي
په 3 ډایمنشن کې یا 2 ډایمنشن کې او دغه شانتي یا په 1 ډایمنشن کې مونږ ته دا ښیي او په ډیزیز په ډایګنوزس کې مونږ ته هیلپ راکوي. دغه شانتي انستیزیا سرویسز دا ضروری وي د اپریشن لپاره سرجري لپاره. نو انستیزیا سرویسز په هغه وخت کې ورکړل کېږي کله چې سرجري کا دا ماینر سرجري لوکل انستیزیا او که دا میجر سرجري نو بیا جنرال انستیزیا دا د هاسپټل کې د اوټي اپریشن تھیټر کې زیاتر په کار راځي. دغه شانتي زموږ سره فارمیسي سرویسز چې دي سپورټیو سرویسز کې دا راځي. په فارمیسي سرویسز کې چې د ډرګ پرچیز شو، انوینټري کنټرول شو. انوینټري کنټرول مطلب چې د ډرګ ټوټل ریکارډ، ایکسپایري، مینوفیکچرینګ ډیټ، سټوریج، پیکیجینګ. بیا د دې چې کوم دی د پیشنټ ان پیشنټ او آوټ پیشنټ ته د دې ډسټریبیوشن دی. که ان پیشنټ موږ وګورو مختلف واټ ته به د دې ډسټریبیوشن کېږي. دغه شانتي که په آوټ پیشنټ ته ډسپنسینګ پکار وي ان د ټایم نو هغه وخت به هم ډسپنسینګ کېږي. بیا زموږ سره سټوریج راځي. نو په سټوریج کې به د څونه وخت لپاره سټوریج پکار وي، د 6 منت لپاره یا 1 ایئر لپاره یا 2 ایئر لپاره. نو د هغې یا د پیشنټ د پلو مطابق چې کوم دی هغه به زموږ سره سټوریج وي او دا به د انډر د سپرویژن اف کوالیفاید فارماسیست چې کوم چې فارم ډي ډاکټرز وي. نو د دې ډپارټمنټ د سپورټیو ډپارټمنټس دي. دا سپورټیو ډپارټمنټس پکار وي د هاسپټل د فنکشن لپاره. هوپفولي you have learned about this topic. که بیا هم ستاسو څه کویری وي، څه کوېسچنز وي یا تاسو نه یې پوهېدلي په اني ټاپک باندې نو یو کین آسک ان کمنټ سیکشن. کمنټ سیکشن کې به دا وي تاسو ته به آنسر میلاویږي یا داسې څه مس انډرسټینډینګ وي یا میسټیک وي نو تاسو پوینټ کولی هم شئ. بل دا چې تاسو خپل کوېسچن فیل فری ټو آسک. دې سره به دا وي چې تاسو ته به فردر نالج بل کلاس کې به تاسو ته څه وي هغې به تاسو ته فایده وي. تھینک یو.